سورة الفرقان آیت نمبر 56 صفحہ 581 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك أو منغنيدي كلي تالرا إلا مگر مبشرا زير وركونك ونذيرا أو يرونك قل ورتو فرمايا ما أسألكم تنغوارم تاسنا عليه فدي تبليغ باندي من أجر سمستري إلا من شاء مگر سوک چی غواری ان یتخذا چی اختیار کی الى ربه بل رب طرفتا سبیلا نیغلارا وتوکل او بروسوکا على الحي الذي باغا جمدی ذات باندی لا يموت اسکلا هغا نمری وسبح او پاکی بیان کا بحمده تدب تعریف سرا وكفى به او کافی دی اللہ تعالی بذنوب عباده فگناهنو دبندگان اخبلو خبیرا خبردار الذي هو اللہ تعالی خلق السماوات چی پیدائک اسماننا والارض او اسمکا وما بینهما او سچید دی دوانو میسکی دی في 6 أيام فاشبك ورزكي ثم استوى بیا قائم شو على العرش عرش باندي الرحمن ومغا بخون کے ذات دے فاسأل فاستپوسکا به ید باقلا خبیرا تخبردارنا بسم الله الرحمن الرحيم مخکینی آیاتون مبارکو کی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغا عظمت او د الله تعالی د غی سره محبت اغا ذکر شو او بیا الله تبارک و تعالی خپل قدرتونه اغا ذکر او فرمایل اوس بیا الله تبارک و تعالی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفات اغا ذکر کئ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشیر او نذیر دے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیاد صفات احادیث مبارکو کی ہم راغلی دی قرآن مجید کی ہم راغلی دی او داسی دا صحابہ کرامنا ہم نقل دی دے کہ اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مبشر وی خوشخبری ورکون کے مومنانو تا نیکانو خلقو تا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا جنت او دا ثوابونو او دا نعمتونو دا دنیا و دا آخرت خوشخبری ورکڑی دا